السلام علیکم ملګرو، زم داوود تاسو ګورئ با جوړ کالج فننۍ ویډیو کې بس تاسو سره د MDCat د سټوډنټانو د لپاره یو اهم اپډیټ شیر کوم. د فاینلی د MDCat ټیسټ د 2023 چې کوم بیچ دی د هغو د لپاره د ټیسټ ډیټ فائنل شو په سنډے 27 اگست 2023 باندې با ټیسټ وی په د دې لپاره 49 سنټرز چې دي نو دا ریډي شوي دي فن 9 سیټیز کې د خیبر پښتونخوا ګوره چې کوم دا ټیسټ دی که نه نو دا به په خیبر پښتونخوا کې وي ځکه چې ایټا اداره چې ده نو دا د KFK اداره ده. د نورو صوبو فلحال ماته اپډیټ نشته، نو انشاءالله د هغې که ماته اپډیټ رال د هغه نه به زه هم تاسو خبروم. نو که دا ویډیو مو خوښه شوې وي چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان.